د ژوند په هر لار هر سفر دې مبارک شه، په مینه درته وایم اختر دې مبارک شه. زمنګ د ټولو طرفه مشرانو ته، کشرانو ته، همزولو ته، هغه خلک چې خفه دي رانه، هغه خلک چې خوشاله دي، ټولو خلکو ته زمنګ د طرفه د کوچني اختر غټه خوشاله ډېر ډېر مبارک شه.